بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. السلام عليكم يا وزل بيا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلي مسي جور بخير سالة والي سنگ تبتون مزاجنا هلكم شروق جور خوش خوشحال اور بيدار بيدار بيس بالكل دا دي چلتن اف ام تي تو رخت ساوري دا ار جي گلستاني من وفا خلص او شي چاري ساسو دا رختي او دا خوشحالي په هله دار دا دكتور مارس مخي گران اوردون كنن نور چي دا اغه د منګل نه یاسي شنبه ورځ ده او د اگست میاشت بالکل نن اولنۍ نیټه ده، یعنی جولای ولاړه د اگست میاشت نن بالکل اولنۍ نیټه ده او د محرم الحرام یا د امامام د میاشت نن دیارلسمه ده. عیسوي کال 2023 هجري کال 1415 څلوېښت دی. لمر به نن په 13 منټه به 11 بجې راخیږي او سبا سهار به شله په لس منټه کم شپږ بجې چې دی هغه راخیږي، او نن چې دی په 13 منټه به 11 بجې به لوېږي، سبا سهار په لس منټه کم شپږ بجې چې هغه به راخیږي. توجه شي دغه په نوي نوي نظامونه کې ده په دې نو ټول ته صدا خلاص خوش آمدید، ویلکم به بخیریت او خوش آمد، شکریا ادا کوم. ما د ټولو مینوالو کم سایلنټ او کم خاموش اوریدونکو د ټولو ډېر زیاته مننه. الام قدر من ساته اگران اردن که بالکل اومان کاسمیتیک بلوچستان خبرونه دجی اور شکریا ادا کوم د ټولو مینوال خاص کر کم سایلنت مینوال دا ډیر زیاته مننه. د منګل ورځ او په دې سوچ شوم لاړم چې آیا زنون خوشو هم ده، خو سوچ مو کوي شو زما نه ده، شو چې دغه ارمان ده بل منګل ان شاء الله به زرازم قسم جان چې دی هغه رسول رازم نه قسم جان په لور باندې قسم جان سلامونه په خیر سلام ستوام. وعلیکم السلام جمیل خان، څنګه ته بیت مزای حال اول حال اول حال اول فطات درمر شتات معلوم دي حال دا ویل لا یک نه دی نه دی شدی او نیو نیو نظام ته فو आवाज را یاد شو. اچھا تا تا غانه در لا دا ویل لا یک نه دی نو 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 ان شاء الله خوش خبري خوش خبري خوش خبري خوش بس وسره نزدې اوس ان شاء الله الله مالک دی ګرد به انتظار کوي چې ان شاء الله موږ نوې یو کم سیستم کم حساب کتاب ان شاء الله ګرد به انتظار کوي. نن سبا جمیل خان اول مې ته وویل بار بار زما سره مشوره ده کوي داسې کار به کوي چې خپل یې خپل چې سیستم سبا مسلې په کې رانیسي ان شاء الله زما سره به مابیس کې که مسلې راتلي ګز به دا شی به مري بیا شی به نه اول به راځي نه خدای دغه نه راولي خو به هلته به دواوې کوي چې موږ ښه کار وکړو ورته خوشحاله سي دا تر ان شاء الله ان شاء الله برال بس برال ډېر دنیا ته معلومات سوي دي چې ګلستاني لګیا دي ډېر دنیا ته معلومات وصول برال ستې د دوا وزرات او د دوا وزرات نو شرابات ما چې دی وای دغه بدلې ا تقدیر چې دی هغه به بند لار چې هغه دواوي خلاص بند لار خلاص په دې نو خامہ خداش خلک ستا چې دوا وکي ان شاء الله هغه ټیم به کبلی هغه ټیم به کبلی یار زمر دایمن لونی من اول ان شاء الله ماته تو د کسن جان په فکر کړو برال جی او کسن جان کورم دازي خو وسول ډیر ظاهر فرونه مالو سفر وګه د فرون ته نور علی فرون ما اوریدل دی دیج دیج می اوریدل خوري را تلګولی و انو الته دا کوم مصروفه ولا سره مصروفه انسان چې زین منتشر یې څو ځای بیا سم مطلب نکی اگر گلی غلطیانی چې دی هغه راو بس یو فرنزم سفر کې دل کوپنان غلط کارت سی پر هغه باندې وګای او چې کوم دکاندارانو کم چل ول کړ دا غد وشه مازه برال مین خبره داده جمیل خان اول به دی وګای جو کوپنان چې دی د ډیر خلکو غره رسیدلی دی ډیر کارت سی او ډیر مینوال چې پلان کړی زبې مش کوپن نسته او ما ګرد نو ټول ګرد پس چیک کړل او برال دا ته را دی ډیر غلط کارت سی به غلط شش کړي ډیر دا ته راغلی دی ګس راغلی نه دی نه چې یو خدای دې قسم جان یو چې غلط لیست یو معلوم دی خو مرته اول رسټ ول چې بای کوي یو شی غلط او هغه کوفن ریجیکټ دی هغه غلط دی هغه سایت دی هغه د خپل معلومات چې ګلستاني دا ویل چې په سوا شروع چې مشتیل ورچول دی غلط چې هغه دی تر معلوم کمال دوه شمپو کې دی څلور کریم ورچول دی کوفن دی غلط دی سیدی اخو دا دا شی چې دی وای مشکل کړی دی او ته پر کارت کې وګوري وانه بیا ورسره دکاندار سره معلومات وکړه دکاندار به صورت وای دکاندار ورته وای چې موږ استولې موږ استولې لیکن دا دی ان شاء الله چې دا هر چا راغلی مرته رسیدلی لیکن چې چا نه راغلی وسم سلمی ناسو صاد رحمت خان سره لګیاوم مثال ډیرو غد لیګس پات سی وی دی د ډیرو غس راغلی نه دی مال هر دکاندار سره هغه کوپن ورکی کوپن نمبر دی راوستي دوباره بیا د چا چا پات سی وی دی نه نو ان شاء الله موږ به چیکو کچیر نو دا موږ نه درته نه که دکاندار ما استولې دا ریکارډ په دسر موجود دی نو بیا به ریکارډ به بالکل ریکارډ راته جمع نه دسر به ریکارډ وی بیا به ما سره ریکارډ وی مثال ان شاء الله دا تر کار بری بیغه انا چا ول شم چل ول بنې که خدای چل ول مش په دیک نه صفام او چې کوم ځای ته رسیدلی دی او د ډیرو غنن ټلیفونانو او د دولت شاپین سره سړی ولاړو ټلیفون یو ور وایي د پښنابات راغلی څنګه نو د ډیرو ځای غنې رسیدلی موږ بار بار دا درته وایي چې هر علاقه ته موږ ورسو په غور به د توج د علاقه غور رسیدل وز د ګلستان کوم علاقه چې ګرته رسیدلی دی
ګلستان یعنی مزیاډا ځنګل لا خان دا ګرت رسیدلی ورسیدل کدا یو چای چاغې دانه دانه فاتی خام خام بس ته پکشي هغه ته دکاندار ته کوپن ورکوي چې را دوباره بیا مر دروازه دولت شافینګ دغه لا کې ګره پاته دي یعنی سر پولا مزو چوک نوې کلی اله مو چوک او خروټه ګلی نو سار دا ګره پاته دي دا فاته دی الک په سبار ازي بیا ان شاء الله وړي بیا ورسیږي یعنی د افته پر ازي دا وس د افته د جمعرات پر ازي مثلا نه ده سار چې مده یو روړي ان شاء الله مازګر ورتلی سي د جمعې پر ورځ بیا ورتلی سي یعنی مازګر کې ګور خو هغه چې مده جمعې پر ورځ مازګر کې زیات هفته سار دوه سره به کړی سار جمعې سار خوشحال وروډ غلجی کالونی وازرګنجي او بوسمنډي څنګه سو دا خو نو وس لاړو وس نن لاړو هم لاړې ان شاء الله تر کم کم ځای پر بیا ورس یا غو نن مال میشته ما شام پورې غلجی کانونی خوشحال وروډ دا ازرګنجي او دا علاقې فاته دا وسه باندې اچھا یعنی سبا والو روز به بات پښتنه کوي نو بس ته شیر سی نه به ته استډیا نه به دکاندار استډیا نه به زمر د پاره مستی ګوره دا رنګ نه د چوس ستا کم اعلان ما ستا کم انعام ما دلته اعلان کړي دا شی دی واته بس نو راک نه ورته مو کوفن نمبر موږ به را باسو سره ګورو به بیا به بقایده پیکین کوو یو کوفن نه دی تقریبا در زر بالا کوفن نو جلا ګره تیوار را باس سره جلا کوي او بیا پیکین ګور کوي بیا سلمین راځي وړي دا تیار راځه ولې غوبل دی دا دا دی لکه اغه دا نایف شانسی هغه په اوسلوس بشه سره یې دی هغه په پلاستیک شپ کې کې دا رنګ دی دا رنګ کې روان دی هغه ورځ مې یو شی په خوي زو خړېل دی او ما ترا یاد یو باندې کې خامہ خپې کې مې کې روان دی هغه را یاد څو بالکل شی دا پکې خدا ته روان دی نو دی خدا نه و چې موږ به درس مدد په درس ورو او ټول ټول یو شانس دی دا ورځ مې مکه وینې په کار دی دا چا په لور سره مو خبره دا دی چې دا چا کوم شی راغلی بالکل هاي چا غلط کټ کړی دی موږ مشوره پرو کو چینی ور کو په دی وجه چې آینده بیا داس کار نکړي کني هغه مسله نو هغه لمه مر کو اول موږ ګور نه مې لې بیر کو نه مې وکړي شو دا مې ګر لا ور کړس ته چا سی سی کار ها بالکل خو بره دا چا را رسیدلې هغه ان شاء الله ستې شی بل تر رسیدي الله تبارک ان شاء الله دکاندار سره او کې بدر کوم یا بس ما سره یا بد دکاندار سره پروت ته پیږه بیا دکاندار بالکل او کې بدر بالکل به تر معلوماته کسان جان ستا سو خصلې سي پر دې نمبر باندې 0311 اتدیش ننیوی اتسو اتا اتا 0311 اتتیس نینانوی اتسو اتاسی سفر دریسو یولس اتدیش ننیوی اتسو اتا اتا خیر دیم غلطه جه غلطه جه نه خود دلتا سکرین تا چو گرم کرا مک فیجر پشکدل وی اور دیس خیلی و نو نمی نیو نزامونه نمی نیو نزامونه تو ورن لبی غوی نیشالا که خدای که لبی غوی نیشالا یارا که اغا بل کار بوش بیانو خوندونه دی اغا سو چا ما جا ملگای دا زای راس چا ملگای دا زای راس یا خدای او کبیر جلو جل مازی گره دی کچیش دی ما بیدا گنی نه ساده سلایم گنی ساده خوی پا نیک شک نسه که نمونی پا تصویر که کسم جان تو بوده داری مخلا مخلا داری ویډیو روانه ده یوټیوب ویډیو روانه یو کاری صاحب ته سو یو زما ماما ته سو هغه ور دي چا چې لبوز مې ماما ته سو مال بیا شو دي چا ماما خو بس ماما دی ما ماما که چا زما ورور سره تو ورور دی ما کوم نوم پر اجدي ټیک دی غلط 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 په غیره ګور هغه نه ولا ورته غلط نو جواب ستا غلط په غیره ان شاء الله یا ان شاء الله استاد بابا کار دی مورسی ایا ورکانا نو د ټونه ډیره زیاته مننه ومن کاسمټیکس بل صح پرونه د پمینه مننه باندې چاچا کوونه چې مته ټوب له خوا بای بای د لیش مې ستې د فار لیش به د اترن ته مشکلات د اترن چلے چې د یوټیوب د خاص